اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. أما بعد، رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت وأتیایمه برخه. په تیره برخه کې مو بیان تر دې ځای پر رسولی و چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د عایشې مبارک څخه پوښتنه وکوله چې د رسول صلی الله علیه وسلم د کوم ځای د جنگ اراده ده، نو دې مبارکي جواب نه کوي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه د ځان سره وویل شاید د مؤته د جنگ نیت وي، ځکه هغه مسله لا پای ته نه ده رسېدلې، یو لوی جنگ غواړي. خو لور یې جواب نه ورکوي. بیا یې د ځان سره وویل چې شاید د حوازن مقصد وي، خو بیا هم دا جواب نه ورکوي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا د ځان سره وویل ممکن د قریشو اراده وي، خو بیا هم دا مبارکه جواب نه ورکوي او پټه خوله ده. دا د حضرت عایشې رضی الله عنها د رسول صلی الله علیه وسلم د راز او د سر د پټ ساتلو کوشش و. په دغه وخت کې رسول صلی الله علیه وسلم هم کور ته رالی. ابوبکر صدیق رضی الله عنه پوښتنه ځینې وکوله، او یا رسول الله آیا د جنگ لپاره آمادګي نیسې؟ رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل هو. ابوبکر وویل نو زه به هم ستا د ملګرتیا لپاره ځان تیار کړم. رسول صلی الله علیه وسلم وویل ځان آماده کړه. ابوبکر صدیق رضی الله عنه وویل د روم نیت دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم یا ول شاید حوازن اراده دی وي. رسول صلی الله علیه وسلم ول یا. بیا ورته وویل چې شاید قریش نیت دی. رسول صلی الله علیه وسلم ول هو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه وویل یا رسول الله زموږ او د قریش په مابین کې خو عهد دی. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل یا ابابکر هغه عقد او عهد مات کړي، غدر او خیانت یې وکوي. او رسول صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق امر کوي چې د سفر لپاره ځان آماده کړي. او دا رقم د اصحاب کرامو نور مشران هم امر کړل چې د جنگ او د سفر لپاره ځانونه آماده کړي. خدای هم ورته وویل چې حال به پټ ساتي او چاته به نه وایي چې موږ چیرې ځو او د کوم ځای نیت مو دی. اوس نو د رسول صلی الله علیه وسلم دغه امر په مدینه منوره کې نشریږي چې د جنگ لپاره ځانونه تیار او آماده کړي. رسول صلی الله علیه وسلم هم نور د مدینه منورې پر شاوخوا هغه نږدې قبیلو ته حال لیږي چې هغه هم ځانونه تیار کړي چې زما سره وځي. خلک هم راټولیږي او ټول یو ځای مدینه شریف ته راځي. څو د مدینه شریف ښار د خلکو څخه ډک شو. رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې د مدینه منورې تر ښار د باندې خیمه ودروي او د خلکو شمیر ورځ په ورځ زیاتیږي. په عین وخت کې رسول صلی الله علیه وسلم څو نفره معذب او مقرر کړ چې د مدینه منورې ټولې عمومي لارې تر نظر لاندې ونیسي. کومې لارې چې د مدینه منورې څخه وځي یا ورته راځي پر هغو ټولو لارو باندې معذب او مقرر نفر کښېنول. ورکم څوک چې مدینه منورې ته راځي اجازه ورکوي چې راشي، مګر هغه خلک چې د مدینه منورې څخه وځي هغه مه پرېږدئ چې وځي. اوس نو پر مدینه منوره باندې داسې حال دی لکه محاصره چې دا محاصره هم د دې لپاره چې قریشو ته د مسلمانانو د تیاری او د آمادګۍ خبر نه ورسیږي. ټوله لارې بندې شوې. صحابه کرام بې خبره او په حیرت کې دي چې رسول صلی الله علیه وسلم د کوم ځای نیت او اراده لري. هیڅ چاته هم معلومات نشته. صحابه کرامو سعد ابن مالک رضی الله عنه چې د انصارو څخه یو مشهور شاعر و، دا هغه سعد ابن مالک دی چې قسم د مخه درته بیان کړی و چې تر هجرت د مخه په مکه مکرمه کې رسول صلی الله علیه وسلم ترالی او رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې الشاعر ته هغه شاعر او رسول صلی الله علیه وسلم د په اسلام باندې ډېر خوشاله شو. صحابه کرام هم دغه سعد رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ته د دې لپاره ورولېږي چې معلومات ځین حاصل کړي. سعد رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ته ورغلی او شعر یې ورته وایي. په دې شعر کې داسې بیتونه ویل چې په هغو کې د رسول صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه کوله چې د کوم ځای نیت او اراده دي او د دې سفر اصلي مقصد څوک دی. خو رسول صلی الله علیه وسلم د ده په جواب کې فقط تبسم وکوي او نور حال نه ورته ووایي. نو خلک بې خبره پاتې. د مدینه منورې د ښار او د اطراف څخه او نیم زره نفر و رسول صلی الله علیه وسلم ته راټول شول چې تر دغه وخته پورې د مسلمانانو تر هغه ټولو اجتماع او هغه لو اجتماع دغه و چې د اول وار دپاره او نیم زره نفر مسلمانان د غزا دپاره سره یوځای کېږي. په دې وخت کې هلته په غطفان کې هغه د غطفان رئیس چې عینه ابن حسن و، هغه د اسلام حال او د اسلام شان قوي او لوړ ولیدي. نو د ځان سر فکر وکوي ولکه نور هم
خپل اسلام او مسلمانېدل وزندوم نو غنیمتونه مې د لاسه وځي نو را رهي سو چې مدینې منورې ته ولاړ شي او مسلمان شي الهي تقدیر دی دغه د مسلمانانو د تیاری او د آمادګي وخت چې په مدینه منوره کې دوی ځانونه آماده کړي دلته دغه عینه ابن حسن هم راورسېد غواړي چې مسلمان شي او رسول صلی الله علیه وسلم ته دا زیری هم ورسره راوړی چې د غطفان قبیله هم ټوله د سره مسلمانه شوې رسول صلی الله علیه وسلم د دې په اسلام باندې خوشاله شو په دغه وخت کې د بنو تمیم د قبیله یو ډله هم مدینه منورې ته رااله چې د دغه ډلې مشر اقرع ابن حابس وو اقرع ابن حابس هم د عربو د مشرانو او د سردارانو څخه یو مشهور سړی و دا ډله هم رسول صلی الله علیه وسلم تراله چې د بنو تمیم د اسلام او د مسلمانېدو خبرې هم د ځان سره راوړی او رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل چې د بنو تمیم ټوله قبیله په اسلام باندې مشرفه شو رسول صلی الله علیه وسلم هم په دوی باندې ډیر خوشاله شو مګر دغه راغلي نفر ټول سرداران او د قومو مشران دي اوس کوم لشکر نه دی ورسره چې په دغه اوسنی وخت کې او د جنگ په حالت کې د مسلمانانو ملګرتیا او کومک وکړي په دغه وخت کې یو بل واقعیا پیښه شو هغه دا چې د حاتب ابن ابي بلتعه رضی الله عنه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د اصحاب او د اهل بدر څخه هغه یو شزه د یو څه مال په بدل کې په مزدوري اجره او مزدوره ونیول او د دې په لاس یو لیک او خط ورکړي چې دغه لیک په قریش ته ورسېد چې د هغه لیک په واسطه قریش خبرول چې رسول صلی الله علیه وسلم غواړي چې په تاسو حمله وکړي چې دغه کار ته په اوسنۍ اصطلاح باندې عسکري خیانت ویل کېږي او ښځې ته دا هم ویلي وو چې پر عمومي لار باندې به نه ځې بلکې پر کچه لار باندې به ځې چې څوک در خبر نه شي ښځې دغه لیک په خپلو کوڅیو یا د سر په ویښتانو کې کېښوی او د مکې مکرمې پر طرف باندې رهي سوه ښځې وکولای سوای چې پر کچه لار باندې د مدینې منورې څخه ووځي او تر هغه پیردارانو چې پر عمومي لارو باندې ناست ول تر هغو تېره سي او د مکې مکرمې پر طرف باندې په بېغمه زړه باندې رهي سي مګر رسول صلی الله علیه وسلم ته د اسمانو د خالق جل جلاله د طرفه څخه خبر راغی چې حاتب رضی الله عنه دغه کار کړی رسول صلی الله علیه وسلم د خپل اصحاب کرامو څخه 2 یا 3 نفر راوغوښتل چې په دې عادت کې اختلاف دی چې دغه نفر یو علي ابن ابي طالب رضی الله عنه بل زبیر ابن عوام رضی الله عنه او بل مقداد رضی الله عنه او ورته فرمایل چې جبرائیل علیه السلام خبر راکړي چې حاتب ابن ابي بلتعه د یو شخص په لاس باندې پر پلانې لار باندې قریش ته یو لیک لېږلی دی او لارې هم ودی ته وروښول چې یو کچا لار ده نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې روضة خاخ چې دا د یو ځای نوم دی هغه ته ژر ځان ورسوي دغه نفر هم په ډیره چابکي باندې لکه غشي ډیر تیز ولاړل او روضة خاخ مقام ته ځان ورسوي چې واقعا ښځه هم پر هغه لار باندې تللې وه او هغه ځای ته ځان رسولی دوی چې کله ښځه ولیدله نو ورته وویل چې ستاسو سره د قریشو دپاره یو لیک در سره دی هغه راکړه ښځې وویل چې زما سره لیک نشته د ښځې غوټه یې وشنله او په بار کې وکتل خو شی نه کوي پیدا بیا ورته وویل چې ستا سره یو لیک دی راویې باسه خو ښځه مطلق منکره ده او وایي زما سره شی نشته علي رضی الله عنه ورته وویل چې په والله رسول صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل امین خلاف نه دی ویلي او رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته هم خلاف نه دی ویلي په والله یا به لیک راباسي یا دې د څه یعنی د بدن تلاشي دي کوو ښځه پوه شوه چې خبره ښکاره ده او نه مې پرېږدي نو ویې ویل چې مخان واړوئ او مه راته ګوره دوی هم مخان واړول ښځې د سر د ویښتانو خلاص کړل او بیا د هغه د ویښتانو د دننه څخه هغه لیک راوکښی ځکه دې د دې خط په پټولو کې ډېر کوشش کړی او لیک یې علي رضی الله عنه ته ورکړی حضرت علي رضی الله عنه او ملګرو یې هم هغه لیک رسول صلی الله علیه وسلم ته راوړی لیک چې وکتل سو د حاتب ابن ابي بلتعه رضی الله عنه د طرفه قریش ته لیکل شوی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د جنگ په اراده خبرول رسول صلی الله علیه وسلم حاتب ابن ابي بلتعه رضی الله عنه راوغشتي چې هغه راوستل شو نو رسول صلی الله علیه وسلم هغه لیک ښکارا کړی
او ورته ویل یا حاتم دغه چیش دی دغه لیک د مسلمانانو سره ښکاره او واضحه حربي خیانت وو مګر حاتم رضی الله عنه ویل یا رسول الله ته پر ما باندې تلوار مکوه په والله زه پر الله او رسول الله باندې ایمان لرم نه مرتد سویم او نه منافق سویم زه یو سړی وم چې په قریش پورې مشته وم یعنی قریش نه یم بلکې د دوی حلیف او همسایه یم د مدینه منورې مهاجر مسلمانان هلته په مکه مکرمه کې اهل او اقربا لري خو هغه په خپل قوم باندې ساتل شوی دي مګر زما کورنۍ چې په مکه مکرمه کې د ساتنې او د حفاظت لپاره قوم او اقربا نه لري نو ما دا خوښه وبلله چې د قریش سره داسې یو احسان وکم چې زما د دغه نیکۍ او د احسان په سبب باندې زما کورنۍ راوساتي نو ځکه دغه لیک قریش ته ولېږه مګر د حاتم رضی الله عنه دغه فکر او دلیل صحیح نه دی ځکه دی غواړي چې خپل اهل او کورنۍ وساتي نو قریش ته خبر ورکړي چې هغه د جنگ لپاره تیاری او آمادګي ونیسي نو به مسلمانان او مهاجر او انصار ووجني خپل اهل خلاصي او په مقابل کې مسلمانان قتلي دا ډیره لوی خطا او غلطي ده نو ځکه حضرت عمر رضی الله عنه تور پورته کول یا رسول الله اجازه راکړه چې غاړه ور پرېکم دا منافق سوی دی د خپل کورنۍ د ساتنې لپاره مسلمانان قرباني رسول صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل پرېږده یا عمر فلعل الله اطلع على اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم رواه الدارمي یعنی الله او اهل بدر ته بخښنه کړې ده او دوی ته فرمایلی دي هر څه چې مزره غواړي هغه کوي ما تاسو ته بخښنه کړې ده د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه تر سترګو اوښکې توی شوې او ویل الله او رسول الله ښه پوهېږي دغه د حاتم رضی الله عنه د دغه کښنۍ قصې څخه ډېر شیان فهمېدلی شي او ډېر احکام ځینې معلومېږي که د هغو په تفصیل باندې مشغوله سو اصلي مقصد به راسه پاتې شي خو مختصرا یو څو شیان به ځینې راوباسو اول دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم تایید په الهي وحی سره کېدی په خپل رب جل جلاله په دغه موضوع باندې رسول صلی الله علیه وسلم خبرې کوي او اصحاب کرام بیا ولېږل چې مدینې ته ولاړ شي ښځه ده او لیک ورسره دی دا څوک چې رسول صلی الله علیه وسلم د حاتم رضی الله عنه او د دغه ښځې په موضوع باندې خبر کړي دا وحی وي نو دا معلومه شوه چې د رسول صلی الله علیه وسلم ټول کارونه تر پوهې او تر عبقریت دا لوړ ول بلکې دا ټول کارونه د نبوت کارونه ول د الله د طرفه تایید او تاکید کېدی او دویم شی چې د دې کیسې څخه راوځي هغه دا چې حاتم رضی الله عنه ته د رسول صلی الله علیه وسلم دغه عتاب او سرزنش او بیا د سوره ممتحنه اولنی آیاتونه دغه موضوع په متعلق باندې نازل شول دا ټول موضوع پر دې دلالت کوي چې یو مسلمان ته که څه هم په هر حال کې وي دا نه دروا چې د الله جل جلاله د دشمنانو سره دوستی او محبت وکړي یا دا چې هغه ته د ورورګلوي او د مرستې لاس ورغځوي سره د دې چې حاتم رضی الله عنه خپل عذر ووایي چې زه قریش نه یم او په مکه مکرمه کې داسې څوک هم نه لرم چې زما اهل او کورنۍ هلته راوساتي خو بیا هم دغه د پر دلیل سربیره حضرت عمر رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم څخه د وژلو اجازه وغوښتله او ویل چې دا منافق دی یعنی دا وسی دلایل د قبلولو وړ نه دي دویم شی دا چې د فهمیږي چې د اهل بدر درجه په دې حدیث شریف کې او د دې کیسې سره معلومیږي چې دغه صحابي د هغه وجلو څخه خلاص شو چې د منافق په نامه به وژل کېدلی که دغه صحابي سره دغه د بدر د اشتراک او د ګډون درجه نه وای د دغه عسکري خیانت په سبب باندې د اعدام لایق مګر څنګه چې د اهل بدر څخه د فضیلت او د درجه خاوند نو معاف کړل په دې موضوع کې مشته دغه لارښوونه رسول صلی الله علیه وسلم کوي که د یو صاحب الفضل یا د یو عالم څخه یو وخت یو خطا پیښ شي دا هغه سره باید چې داسې معامله نه وسی لکه د نور عام خلکو سره کیږي د هغه صاحب الفضل فضیلت او درجه او مقام باید مراعات شي دغه درس او ښوونه رسول صلی الله علیه وسلم مشترک که یو شریف او محترم او عالم او کریم سړی په یو غلطي
کې ولويږي باید د نور عام خلکو په قسم باندې د سره معامله نه وشي لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې د حاتم رضی الله عنه ګناه او خطا د هغه فضیلت په سبب باندې چې دی په بدر کې حاضر شوی او ورمعافي کړ په دې قسم سره الله جل جلاله قریش به خبره پرې شو د مسلمانانو د تیاری او د آمادګۍ خبره پټ وساتي قریش په هیڅ حال نه خبر د هجرت د اتم کال د روزې د میاشتې لس ورځې تیرې شوې چې رسول صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې څخه د مکې مکرمې پر طرف باندې حرکت وکړ او پر مدینه منوره ابو ذر غفاری رضی الله عنه امیر پرې شوی اسلامي لشکر ډیر لږ لار تللی و چې هلته لیرې یو لشکر ولیدی چې رارهي و پس د معلوماتو څخه دا ور معلومه شوه چې هغه د بنو سلیم قبیله ده چې مسلمانان سوي دي او د مدینې منورې پر طرف باندې رارهي دي چې دا نفر ټول زر نفر ول او پر آسانو سپارول یو نفر هم پیاده نه و پکښې کې بلکې د اوښ سپور لا هم نه و پکښې کې زر نفر او ټول هم د آس سپاره چې په عربي کې فارس یا پرسان ورته ویل کېږي او ټول هم په زغرو او په اسلحو باندې پټول دغه لشکر رالی او مسلمانانو ته داخل سول او په اسلام کې داخل سول رسول صلی الله علیه وسلم ډیر په خوشاله شو ځکه د مسلمانانو ټول لشکر چې و نیم زره نفر دي پاو کې زر نفر د آس پاره نسته او دغه نوی مسلمانان چې اوس را رهي دي دا زر نفر دي او ټول د آس پاره دي نو رسول صلی الله علیه وسلم ډیر په خوشاله شو کله چې دوی راورسېدل او د خپل اسلام اعلان وکړ عینه ابن حسن هغه د غطفان رئیس هغه هم د مسلمانانو سره په دې لشکر کې ملګری دي هغه ډیر خواشینی شو ځکه قدر او عزت بنو سلیم زیږوړي د ځان سره فکر وکړي کما د غطفان سره نفر راوستلی وای د ځان سره نو دغه شرف او عزت به ما وړي وای نو به معنا خبري شروع کړي او وی ویل چې دا هم پرسان دا خلک په جنگ نه پويږي دا دغه پالتو خلک د بنو سلیم مشر او رئیس هغه پرځخ کړ ولکه دي خوشي راس سر معلومه تر دشمن د مخه به اول ما او تاسو سره معلومه سبحان الله دا هم مسلمانان دي او هغه نور هم مسلمانان دي راغلي دي اسلام اعلان کړي او وسه په خپل مابین کې سیالي او لوی سره شروع کړي څنګه چې دوی نیو مسلمانان سوي ول هغه واقعي اسلام تر اوسه د دوی په زړه کې ځای نه ونیولای زړونه تر اوسه هغه د جاهلیت په ناروغي باندې اخته ول نو د دوی په مابین کې بدویل سره شروع شو دا خبر و رسول صلی الله علیه وسلم ته ورسېدی رسول صلی الله علیه وسلم رالی او دوی د بدویلو څخه منع کړ او وی فرمایي دغه خلک دي چپه خلصي ژغ دی نه لري مګر عینه ابن حسن بیا هم خواشینی چې دا څنګه کار پیښ څو وخت وروسته بل قبیله را راهیده او د مسلمانانو سره یو ځای شو اوس نو دغه قبیلو په یو ځای کېدلو سره د مسلمانانو د لشکر شمیر 10,000 نفر شو خو عینه ابن حسن ډیر خوابه دی چې د قوم نسته او شرف د لاسه ووت نو رسول صلی الله علیه وسلم تورلی او وی ویل یا رسول الله والله موږ نو خبر چې تا د جنگ لپاره د وتلو اراده کړې قسم په الله کوم خبر وای نو موږ به هم لشکر د ځان سره راوستلې وای رسول صلی الله علیه وسلم ته په ویل چې سید خیر دی د څه نه د پیښه سي مګر د عینه څخه هغه شرف او عزت د لاسه وتلې وسم ډیر خوابه دی نو اوس د عینه د مسلمانانو سره په مات زړه باندې رهي چې بیا به د کارونو د حنین او د تایید په جنگ کې بیا وویني رسول صلی الله علیه وسلم خپل لشکر په 15 حصے باندې تقسیم کړ مقدمه قلب مؤخره میمنه میسره چې د لشکر مقدمه 200 نفر د آس پارول او تر ټول لشکر به د مخ تلل چې د لشکر د پاره معلومات او راهنمایي او لارښوونه کول د دې مقدمه مشر او قومندان خالد ابن ولید رضی الله عنه د مسلمانانو په لشکر کې بیل مشرانو څخه د اصحاب کرامو بل څوک نه خبر چې د رسول صلی الله علیه وسلم قصد او اراده د کم ځای ده رسول صلی الله علیه وسلم امر وکوي چې د حوازن پر طرف باندې حرکت وکوي اوس نو ټول لشکر وایي چې موږ حوازن ته ځو خیر لشکر د حوازن پر طرف باندې رهیدي څو نږدې وتائب ته ورسېدل مسلمانانو به د معلوماتو او د استخباراتو د لپاره مخته نفر لېږل هغه نفرو دا حال معلوم کړي چې د حوازن قبيله ځانونه آماده کوي چې پر مسلمانانو حمله وکړي خو په خپل د حوازن قبيله بیا هم شاوخوا نفر لېږل چې د مسلمانانو د حال معلومات وکړي د مسلمانانو د لشکر د مقدمه نفرو چې قومندان خالد ابن ولید د لیری سي یو نفر ولیدي چې رهیدي خالد رضی الله عنه نفر چې ولېږي چې ورسي دغه نفر ولېسي او راي ولي
نفر پسې ولاړل هغه ونیوی او را وستی خالد رضی الله عنه په خپل تحقیقات او پوښتنې شروع کړې ولسړی د کوم ځای هغه ولزه د بني غفار حال دا چې دغه سړی د حوازنو درواغ وي ولزه د بني غفار خالد رضی الله عنه ته بیا د بني غفار ټول شاخونه ور معلوم نو وی ویل چې په بني غفار کې د کوم شاخ یې د کوم بشه سړی ته نور معلومات نه کېدی چې په جواب کې څه وای خالد رضی الله عنه ته ویل چې د بني غفار په کوم ځای کې اوسېږي سړی بیا هم نه پوهېږي چې څه وای خالد رضی الله عنه تر پر پورته ک ول درواغ خو دې معلوم شو رښتیا راته وایه که دې ووژنم سړی وویل د حوازن یم خالد رضی الله عنه د سړی پر سر باندې توره نیولې ده ول د چیش دپاره راغلی سړی وویل د حوازن جاسوسي مې کوله هغو ته مې خبرونه وروړل خالد رضی الله عنه دغه نفر و رسول صلی الله علیه وسلم ته ورستی او ورته ویل یا رسول الله د حوازن جاسوس مو نیولی دی اوس نو رسول صلی الله علیه وسلم نور تحقیقات په خپل ځین کوي ول حوازن څه کول سړی وویل ستا د جنگ دپاره یې ځانونه تیارول رسول صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل د دغه کار دپاره چا تشویقول او د دې کار مشر څوک سړی وویل چې مالک ابن عوف دغه مالک ابن عوف د حنین په غزا کې مهم شخص او سړی دی په یاد لري رسول صلی الله علیه وسلم دغه جنگ دپاره د دوی د آمادګۍ او د ترتیباتو مفصل معلومات ځین وکړي او بیا یې وفرمایل چې سعد او هلال څه کول چې دغه دوه نفره هم د حوازن د مشرانو څخه ول جاسوس وویل چې هغه د مالک ابن عوف غوښتنه نه قبوله او د هغه په کار باندې نه ول راځي رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې دغه جاسوس بندي کړي کله چې مسلمانانو دا حال ولیدی چې د حوازن جاسوس یې ونیوی او بیا رسول صلی الله علیه وسلم په خپل تحقیقات ځین وکول او بیا بندي کړي نو د مسلمانانو شی یقین شو چې زموږ جنگ د حوازن د قبیلې سره دی ځکه که د حوازن سره جنگ نه وای نو دا جاسوس به اله کړی وای دغه جاسوس ته رسول صلی الله علیه وسلم امان ورکړي او بیا بندي کړي نو یقینا د مسلمانانو دا خیال شو چې جنگ د حوازن د قبیلې سره دی مګر رسول صلی الله علیه وسلم د دې لپاره د دغه جاسوس په بندي کولو امر وکوي چې دا مسله شمه نامعلومه او پټه شي چې د مسلمانانو جنگ د چا سره دی کله چې د مسلمانانو لشکر د حوازن و طرف تر شو نږدې شو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکوي چې مخ پر مکه مکرمه راوګرځي اوس خلک په حیرت کې سول چې د رسول صلی الله علیه وسلم نظر ولې تغیر وکړ خلک نه پوهیږي چې زموږ د لشکر مقصد څه دی او کم ځای ته ځي دا د رسول صلی الله علیه وسلم هغه کوشش و چې حال یې پټ ساتي چې قریش په دې حال خبر نشي مخکې خو رسول صلی الله علیه وسلم لشکر په 5 حصو ویشلی و اوس چې مخ پر مکه مکرمه راهیسو دلته بیا هر حصہ او قبیلو ته ویشل د لشکر په هر حصہ کې هغه خپل قبیله سره یو ځای کوله د دې تقسیم څخه بیا د رسول صلی الله علیه وسلم مقصد داو چې د هر قبیله خلک یو د بل سره پیژني نو په جنگ کې یو د بل د شرم څخه نه تښتي ځکه هر قبیله خپل نفر پیژني نو که یو وتښتیږي نو بیا هغه شرمیږي انور پیغور ورکړي ځکه بدنامي پکې جوړیږي نو د شرم او د بیري او د بدنامي په سبب باندې یو د بل څخه نه تښتي دا نو د لشکر دویم تقسیمو کله چې د مسلمانانو لشکر مکه مکرمه ته نږدې شو رسول صلی الله علیه وسلم بل دریم تقسیم کې وکوي هغه داسې چې مقدمه چې 200 نفر ول هغه 1000 نفر کړ چې ټول د آس پاره او د بنو سلیم قبیله و او دا هغه قبیله و چې د مدینه منورې په لار کې 1000 نفر د اسانو سپاره د رسول صلی الله علیه وسلم سره یو ځای شول دا قبیله د لشکر مقدمه وګرځول او قومندان خالد ابن ولید و د لشکر د نور حصو قومندانان دا نفر ول زبیر ابن عوام ابو عبیده عامر ابن جراح سعد ابن عباده چې د سعد ابن عباده ډله مهاجرین او انصار ول رضی الله تعالی عنهم اجمعین اوس د مسلمانانو لشکر و مکه مکرمه ته نږدې شو خو د مکه مکرمه اوسیدونکو او قریش په هیڅ نه خبر حال دا چې د مسلمانانو د لشکر او د مکه مکرمه په مابین کې ډیر لږ لار پاتې ده د مسلمانانو لشکر اوس د لیپریش د اوس مکه مکرمه ته راسي په دې وخت کې د مکه مکرمه څخه یو سړی د خپل کورنۍ سره د هجرت په نیت باندې راووتی غواړي چې مدینه منورې ته مهاجر ولاړ شي او په هیڅ حال نه خبر چې د مسلمانانو لشکر دلته نږدې راغلی دغه مهاجر سړی څوک دا عباس ابن عبد المطلب رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم اکاو دای مسلمان سوی وو
او یا داسې په اسلام سره تظاهر او اظهار اوس وکوي نو اوس غواړي چې هجرت وکړي چې یو څه لار ولاړی کګوري د مسلمانانو لشکر په مخ ورغلی لشکر ته وداخل شو او رسول صلی الله علیه وسلم ته ورغلی په شهادتین سره اقرار وکړي رسول صلی الله علیه وسلم هم ډیر زیات خوشاله شو عباس رضی الله عنه هغه اخیرنی سړی دی چې مهاجر شو او هجرت وکړي پس د عباس رضی الله عنه څخه بیا بل چا د مکه مکرمه څخه هجرت نه دی کړی ځکه تر هجرت وروسته مکه مکرمه فتح شو او د مکه مکرمه تر فتح وروسته بیا د مکه مکرمه څخه هجرت نشته لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې فرمایي لا هجرت بعد الفتح یعنی د مکه مکرمه تر فتح وروسته بیا د مکه مکرمه څخه هجرت نشته ځکه مکه مکرمه هم دار اسلام او د اسلام شهر شو البته د نورو کفري مملکتونو څخه د اسلام او ملک د خپل شرایطو سره برابر هجرت ستا او اجر او ثواب هم ستا بلکې په ځینو حالاتو کې د هجرت لازم هم دی نو عباس رضی الله عنه هغه اخرنی نفر دی چې هجرت وکوي او د الله جل جلاله اراده هم داسې و چې عباس رضی الله عنه د هجرت په صفت باندې مکرم او مشرف کړي بیا چې رسول صلی الله علیه وسلم څلور هم مکه مکرمه ته نږدې شو د رسول صلی الله علیه وسلم د اکازوی ابو سفیان ابن حارث او د عمزوی عبد الله ابن ابي اميه ولشکر ترال او رسول صلی الله علیه وسلم د دوی څخه مخ واړوي ځکه دغه دوه نفرو رسول صلی الله علیه وسلم ته ډیر آزار ورکړي او په اشعار کې د رسول صلی الله علیه وسلم ډیر زم او بد ویلي ول رسول صلی الله علیه وسلم نور هم د لشکر سره مخ په مکه مکرمه رهیدي او دا خو درته معلومه ده چې میاشت د روژې ده نو د رسول صلی الله علیه وسلم او د لشکر روژه هم ده څو کدید ته ورسېدل کدید یو اوبه دي چې د عصفان او د قدید په مابینځ کې دي دلته رسول صلی الله علیه وسلم او خلکو روژې ماتې کې او دغه ځای څخه بیا حرکت وکوي څو د شپې په وادي فاطمه کې واړول چې په هغه وخت کې مر زهران ورته ویل کېدل دلته رسول صلی الله علیه وسلم ټول لشکر امر کوي چې اورونه بل کړي نو 10,000 نفر لشکر دي او ټول اورونه بل کړي دي چې تقریبا 10,000 ځای اورونه بل شوي دي په دغه شپه د پیردارانو مشرتوب حضرت عمر رضی الله عنه پر غاړه اخیستی و حضرت عباس رضی الله عنه چې د مسلمانانو په لشکر کې دي هغه فکر د ځان سره وی او د ځان سره وویل کله دغه لشکر په زور او په جنگ باندې مکه مکرمه ته داخل شي ټول قریش تبا کیږي د قریش یو نفر هم ژوندۍ نه پاتې کیږي ځکه د قریش شمیر اصلا هم لږ دي هو د قریش د عربو اشراف او مشران دي او شمیر یې لږ دي که اوس دغه لشکر په جنگ او په وجنه مکه مکرمه ته نه نوځي نو د قریش قبیله ختمیږي او څوک بیا نه پاتې کیږي نو عباس رضی الله عنه دا شو بل چې د قریش څخه دا وغواړي چې بیل جنگ ځان تسلیم کړي او دا کار نه وکړي چې دا لشکر په زور او په جنگ باندې مکه مکرمه ته داخل شي عباس رضی الله عنه په دغه شپه د رسول صلی الله علیه وسلم پر غاتره باندې سپور شو او د لشکر سره د مکه مکرمه پر طرف باندې وروته غواړي چې په دغه منطقه کې یو څوک وویني او ابو سفیان ته ورولېږي چې بیل جنگ تسلیم شه په والله د دغه لشکر په مقابل کې هیڅ څوک قوت او طاقت نه لري چې ورسره ودی جنگيږي او مقابله دي ورسره وکړي دا خو دلته حضرت عباس رضی الله عنه د لشکر څخه وروته هلته په مکه مکرمه کې ابو سفیان او د نور قریشو مشران څلور مشران دا ټول سرناستي او خبري او مشورې سره کوي محترم اوریدونکو څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته خبره د سیرت په پرت وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين